سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای وکړي جوړ او روغ به یاست. ګران دوستانو، نننۍ ویډیو مې تاسو لپاره آماده کړې ده چې په دغه ویډیو کې موږ تاسو ته فیسبوک کې دغه یو سیټنګ مې وښیو چې څنګه تاسو کولی شئ دغه خپل د شارټ بار کوم آپشن چې یا کوم پیج آپشن یا هم ګروپ آپشن یې هغه څنګه تاسو بدلولی شئ. دوستانو، تاسو اوسېدلی شئ دا کوم ما د فیسبوک دغه شارټ بار چې دلته دغه ریکویسټ آپشن دی، د پروفایل د دغه نوټیفیکیشن دی. دوستانو، په ویډیو شروع کوو. مکمل طریقه ده تر شوې کله چې تاسو خپل فیسبوک را خلاص کړئ، دلته به دا درې ټیک سر په سر آپشن په دې باندې کلیک وکړئ. هر کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، سیټنګ اینډ پرایوسی ته راسئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، نو بیا به سیټنګ باندې کلیک وکړئ. نو درنو دوستانو، هر کله چې تاسو په دغه سیټنګ باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو ته یو بل آپشن را خلاص کړئ. دوستانو، دلته به تاسو وګورئ، که چیرې نه راتلئ نو تاسو دوستانو دلته به راسرچ سرچ باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو شارټ بار ورته ولیکئ. دا دوستانو، تاسو لیدلی شئ په دا سر کې راغلی شارټ بار. دا شارټ بار به تاسو باندې را خلاص کړئ. نو کله چې تاسو را خلاص کړئ، دلته تاسو لیدلی شئ هغه آپشن ګرد دلته راغلی، فرینډ ریکویسټ دی، پروفایل دی، واچ دی، ګیمنګ دی، پیج دی، موسټ ریسنټ هم دغه واچ. نو دغه آپشن هر یوه چې تاسو غواړئ هغه کوم فیسبوک کې دغه شارټ بار هغه کوم آپشن چې دی هغه را خلاص کړئ. نو درنو دوستانو، به تاسو مکمله طریقه وښیم. زه غواړم اوس مثال د خبرې، زه غواړم دا پروفایل دی زما د هغې څخه ایسته شي. دا پروفایل هیټ کې دوستانو، دا دی دا پروفایل مې ایسته کې. پیج به ور دغه ګروپ ور دفع کړو. دلته ګروپ چیرې دی دوستانو؟ فرینډ ریکویسټ دی، واچ دی، ګیمنګ دی، پیج دی، موسټ ریسنټ پر دې باندې دغه به زه ور دفع کړم دوستانو. خو به دا زه ور دفع کوم. همدارنګه یو به پیج ور دفع کوم، دا ګیمنګ به ورڅخه ایسته کړم دوستانو، او واچ به مې ورڅخه فرینډ ریکویسټ به مې ور دفع کړم. دای دوستان، دا موږ ور دفع کړل. نو درنو دوستانو، دا ډېر ښکلی سیټنګ دی. هیله ده چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوې. دا دی ستاسو لیدلی شئ هغه پیج آپشن دی، دا دی همدارنګه دا مکمل لا دی رالی دوستانو، تاسو لیدلی شئ دا آپشن رالی دوستانو، تاسو لیدلی شئ دا نوټیفیکیشن او دا ریکویسټ آپشن. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې. ویډیو سره لایک او چینل سره سبسکرایب کړئ. چیرې تاسو ما ټیکنیکل افغان چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو هغه سره سبسکرایب کړئ. الله مسپانو، خدای مو مرسته.